بسم الله الرحمن الرحیم. ګوره پرون موږ څه ویلو د مسور د اوپن کولو طریقې مې ویلې دی. نن راځو په مسور کې څه کوو پریکټیکل کار سټارټ کوو. صحیح ګوره که ستا یاد وي نو پرون موږ څه ویلو دا یو فارموله مې ویلې وه چې کله په مسور کې موږ کار کوو نو موږ به ایکول آر این ډي او هغه نه بعد بریکټ سټارټ او بریکټ کلوز او هغه نه بعد انټر موږ سره دې شکل کې یو څو پاراګراف لیکل راشي. دا ویلو که نه اوس که ته وایې چې نه ماله دا یو څو پاراګراف نه دي پکار زیات پکار دی نو بیا دلته راشه او د دې دوو بریکټو په منځ کې ورته یو نمبر ورکړه چې کوم نمبر شو دا نمبر شو 200 پاراګراف یې راکړه دا اوس وګوره کاله به 200 پاراګراف درکړي او د 200 پاراګراف نه ټوټل څومره پیجونه جوړېږي 17 پیجونه جوړېږي. دلته راځو فایل ټیپ ته. په فایل ټیپ کې پهلنی آپشن موږ سره دی نیو څه کار کوي یو بلینک پیج تاته درکوي بلینک ډاکومنټ وبخښه. اوس که ته چې ما ته یو بلینک ډاکومنټ پکار دی نو بیا فایل او نیو ته لاړ او دې ځای نه بلینک ډاکومنټ د ایم ایس ورډ چې څومره فایل دی هغې ته څه ویلی شي ډاکومنټ او د دې چې کوم ایکسټینشن دی هغه موږ سره دی ډي او سی ایکس او د 2000 نواله تر 2003 پورې د ایکسټینشن څه ډي او سی دا ایکسټینشن دا 7 10 او 13 کې دا ایکس پکې اضافه شوی دی او باقي لاندې ورشنو کې ډي او سی ضرورت ما ته دا فایل نه پکار یو بل فایل پکار دی نو بیا دلته کلیک بل فایل راواله نیو او بلینک کلیک پې ګوره زما بل فایل چېرته لاړو چې ما پکې لیکل کړي لاندې پروت دی دا وګوره لاندې به راځي د شکل کې لاندې پروت خدای نه بعد راځو ګوره بل پکې څه دی بیا دلته کلیک کا نیو کې بل موږ سره تیار فایلونه هم پراته دي. یو کس دی هغه وایي زه ځان ته سی وي جوړوم خو سی وي نشي جوړولی چې سی وي څنګه جوړېږي. دلته راشه دا وګوره تیارې سیوین تیارې لیټرې تیار ډیزاین نه پراته دي چې کوم ډیزاین د خوښې سلیکټ کړه دا ډیزاین مې خوښ شو بس په دې باندې یو کلیک او هغه نه بعد دا وګوره دا موږ سره دلته راشي. اوس په دې کې معمولي شان د چینجز وګوره دا سی وي چې څوک جوړوي د هغه کس نوم څه دی او د هغه کس نوم ثبت شو. همداسې راشه دلته خپل ایډرس ټایپ کړه دې ځای کې خپل فون نمبر ټایپ کړه دلته ایمیل دلته ویب سایټ که نوی ویب سایټ ستا نشته نو بیا دا سلیکټ کړه او دې ځای نه ډیلیټ دلته ابجیکټیو چې کوم دی که تاسو زه سلیکټ کوم زه به داسې وکړم او زه به ستاسو انجیو دې ځای ته ورسوم او ما کې دومره قابلیت ده که خبرې چې خلک لیکي هغه ولیکه دې ځای کې خپل ایکسپیرینس ولیکه جاب ټایټل تاسو په کم ځای کې تا کار کړی دی په کم پوسټ باندې تا کار کړی دی زه ورته وایم چې ما ټیچینګ کړی دی ټیچر د کوم کال د کوم ډیټ نه والا تر کوم ډیټ پورې د کار کړی دی په کومې کمپنۍ کې دی کړی د هغه کمپنۍ ایډرس کوم ځای کې ستا جاب ریسپانسبلیټي څه وي پوهېږې په دې باندې زما جاب ریسپانسبلیټي دی چې مینټین سټوډنټس ریکارډ کنټرول سټوډنټس ډیورینګ د کلاس نو ته بیا خپل ریسپانسبلیټي چې کوم دی هغه به دلته ولیکي. سکل نه علاوه ګوره ښه دلته راشه تعلیم خو ستاسو سره شته خو د تعلیم نه اضافه تا سره کومه ډپلوما وغیرہ سرټیفیکیټ وغیرہ شته او که نه ایم ایس ورډ دا مې زده دی ایم ایس ایکسل مې زده دی چې نور پکې بیا څه لیکي او دلته راشه خپل تعلیم به ولیکې کوم ځای کې د سکول ویلی کوم تاریخ نه کوم تاریخ پورې کومه ډګري وغیرہ د سره شته او که نه هغه ټول به دلته ولیکې او ریفرنس کې ګوره که د ریفرنس کې خلک اکثر چې کوم ځای کې هغې کار کړي لکه ما اوس دلته کار کړی دی پیسټمیک کې نو زه به خپل ریفرنس کې دلته سره صفر نوم ورکړم کلیر شو ده دا کسان به بیا څه کوي سره صفر سره به خبرې کوي چې دې کس تاسو سره واقعا کار کړی او که نه یا ته چاته یو بل لیټر وغیرہ لیکي او لیټر په ډیزاین باندې نه پوهېږي بیا دلته راشه لیټر ریفرنس کې نه د هغه کس نوم به لیکي چې څوک تاسو څه کوي چا سره تا کار کړی بس هغې کس نوم به لیکي. ریفرنس کې اکثر خلک دا شی کوي چې ریفرنس از اویلیبل انډر ریکوایر وغیرہ داسې ورله جو میسج وغیرہ پرېږدي. دلته راشه ګوره لیټر وغیرہ لیکي لیټر دې ځای نه اخیستی شي چې کوم لیټر ستا پکار دی دا د لیټر دپاره یو ډیزاین دی. دلته اوس وګوره دلته به خپل نوم ولیکي دلته به خپل جاب ټایټل ولیکي هغه نه بعد دلته راشه ګوره دا لیټر چې چا ته ځي د هغې نوم د هغه ټایټل کومې کمپنۍ ته ځي ایډرس یې څه دی د هغه سټي څه دی ډیر چې وایي جس فار ایگزامپل زه سیسټم ته ناست یم ټایپینګ زما د مخامخ یو پیج دی زه دغه ته سیسټم ته نه ګورم پیج ته ګورم او مثال ته نه بس غلط لګیم که ټیک لګیم اوس دا پیج ما غونډ ولیکلو وه او زه دا غواړم چې دې کې وګورم چې ما نه کومه غلطي خو نه شي به څنګه وګورو فار ایگزامپل ما یو 2-3 پیجه ما ولیکل
او زه بیا هغې کې ګورم چې دې کې مانه غلطي شوې ده که نه ده شوې. خو چې کله تا نه غلطي کېږي ګوره ښه یو لفظ چې کوم ځای کې هم غلطي کېږي د هغې لاندې به یو ریډ لاین راځي. لکه ګوره تا هلته کمپیوټر لیکلو او د کمپیوټر په ځای باندې د کمپیوټر دا سپیلنګ چې کوم دی تا نه غلط شوی دی دې شکل کې تا لیکلی دی. نو دلته به ګوره تا هلته هارډویر لیکلو هارډویر تا سره دې شکل کې راغلو پوهېږې په دې اوس د دې مطلب دا دی چې دلته زما سپیلنګ غلطۍ نه دي دا به زه دې شکل کې صحیح کوم خپل او مخکې به کلیر شو. ښه دې نه بعد بیا راځي ګوره دا هم زما نه دی په کار ختم یې کړه ختم نه شي بیا فایل ته راشه نیو چې څه ستا په کار یې بس تیار د مخکې نه جوړ شوي ریډیمیډس وغیره فایل یا پیټرن یې پرتې دي چې کوم پیټرن د خوښ یې که پیټرن له دې ځای نه سلیکټ یا که ته دلته کلیک یې پرسنل نه مطلب دا دی که تا چېرته خپل جوړ کړی بیا خپل هم کولی شي. فلحال ما سره خپل نشته څه دی دا DOC 3 چې کوم دی دا هم دی دی دلته وګوره دلته چېرته پروت دی خو که ته خپل جوړې خپل به بیا څنګه جوړې لکه زه یم دا پیټرن چې کوم دی دا دی بار بار راځي دا زما خوښ دی دا پیټرن زه دلته لیکم چې ایکول RND زه بار بار ایکول RND نشم لیکلی بس دا پیټرن دی ما سره بار بار راځي. نو دا به څنګه ځان سره سیف کې فایل او دې نه بعد به سیویز ته لاړ شي او سیویز کې به براوز ته لاړ شي او دلته به دا ځان ته سیف کې په کوم ځای کې به سیف کې ورډ ټمپلیټ کې به سیف کې او دله نوم کوم ورکې دله نوم زه کوم پرسنل فایل په نوم باندې سیف مې کړو هغه نه بعد مې دا کلوز کړو. اوس ته دلته لاړ شي ګوره فایل ته نیو باندې کلیک او پرسنل باندې کلیک کړه دلته ګوره پرسنل فایل راغلی کلیر شو ده. ښه دې نه بعد ګوره بل پکې څه دی اوپن دی اوپن څه کار کوي چې څومره فایلونه تا ځان سره سیف کړي د اوپن کمانډ په تھرو باندې کولاولی شي. اوپن باندې کلیک کړه ریسنټ ډاکومنټ دی ته ریسنټ ډاکومنټ ویلی شوی دې ځای نه کولاوې که نه تا سره په کوم بل ځای کې پراته دي ته ما سره په ډیسکټاپ باندې یو فایل پروت دی هغه اوپن کړه کوم فایل اوپن کړم دلته راشه دا فایل اوپن کړه دا بل اوپن کلیر شو ده. ښه دې نه بعد وګوره بل پکې څه دی سیف سیویز دی لکه دا ما سره یو فایل شو او زه غواړم چې دا فایل سیف کړم دلته مې کلیک کړو او دې باندې کلیک کړه فایل او سیف کوم ځای کې سیف کې براوز ځای ورله وښایه ډیسکټاپ باندې په کوم نوم باندې سیف کې نوم باندې. اوس که ته چېرته غواړې چې دا فایل په بل نوم باندې سیف کړو بیا په سیویز باندې کلیک په کوم ځای کې په ډیسکټاپ باندې سیف کوم WW نوم باندې اوس دا فایل په دوه نومونو باندې سیف دی هم نوم باندې سیف دی او هم WW وګوره کوم ځای کې پروت دی دا WW دا ښه راځه ګوره د سیو او سیویز په منځ کې څه فرقونه دي ښه څه ډفرنس وغیرہ دی که ډفرنس د دی what is different between save and service. پهلنی ډیفرنس کوم دی هغه موږ سره دا دی through save command we can save a file in only one line but in save is command we can save a file on different name. پهلنی فرق دا دی چې د سیف کمانډ په تر باندې موږ یو فایل صرف په یو نوم باندې سیف کوو او سیویز کمانډ په تر باندې په زیاتو نومونو باندې لږ مخکې مې چېرله پې کار وکړو صحیح دی. بیا دلته راځو سیف کمانډ through save command we cannot change the location of the file but in service command we can change the location of the file. په سیف کمانډ کې موږ د یو فایل لوکیشن نشو چینج کولی لیکن سیویز کې چینج کولی شو. لکه دې ځای نه زه راځم کړو یو فایل ځان ته اخلم کنټرول N باندې مې کلیک کړو یو فایل دې ځان اوچتو فایل نیو بلینک ګوره ایکول RND او دا فایل مې چېرته سیف کړو فایل او دلته رالم سیف کوم ځای کې مې سیف وکړو براوز او ډیسکټاپ مې ورله واغوست په کوم نوم باندې مې سیف کړو خان نوم باندې مې سیف
اوس که دوباره زه چېرته دا فایل په ډاکومنټ کې سیف کوم ګوره خان دا سیف کمانډ دا کار نشي کولی د دې لپاره به زه څه کوم سیو ایز باندې به کلیک کوم کلیک کا په دې باندې کوم ځای کې سیف کې ډاکومنټ کې دلته وګوره ډاکومنټ باندې هم دا فایل په ډیسکټاپ باندې پروت دی هم په ډاکومنټ صحیح دی په ماسن نه ماسې کېږي نه څنګه صحیح فار ایگزامپل دا فایل موږ په سیف کې موږ په خان نوم باندې سیف کوو او په سیویس کې بیا موږ په خان باندې سیف کوو بیا سیف کېږي ها سیف کې خو چې لوکیشن ولا چینج کې بل پکې څه دی ګوره ټو سیف کمانډ we cannot repeat save dialog box again and again, but in save as command we can repeat save dialog box again and again. په سیف کمانډ کې دا سیف ډایلاګ باکس کوم دی دا بار بار نه راځي په سیویس کې بار بار راځي ګوره ورته نیو بلینک ډاکومنټ دا ما سره یو فایل شو ایکول آرینډ شو او دلته رالم ګوره ښه دا فایل چې کوم دی سیف کوم فایل او سیف کوم ځای کې مې سیف کړو براوز په ډیسکټاپ باندې فایل ته مې نوم ورکړلو DDEE اوس که زه چېرته دا فایل بې سیف کوم دا وګوره سیف ډایلاګ باکس نه راځي لږ مخکې چې رالو خو په سیویس کې بار بار راځي کلیک کا دا وګوره دې ته سیف ډایلاګ باکس ویلی شي په کوم نوم دې نوم باندې بیا دوباره دلته راځم ګوره سیویس کا په کوم نوم باندې په دې نوم باندې کلیر شو ده ورپسې بل ډفرنس د دې څه دی a shortcut key for save command control plus S a shortcut key for save as command is F12 the save چې کوم shortcut دا موږ سره دی control S او د save چې کوم دی F12 کلیر شو دا موږ سره د save او save په منځ کې څه ډفرنس دی صرف F12 بس هدې نه بعد وګوره بل پکې څه دی بیا دلته راځم دا مې درله ریکارډ کړو ښه ریکارډینګ کې دا او که ډفرنس لګي ته بیرته راولم نه بعد وګوره بل پکې څه دی پرنټ به انشاءالله زموږ ټاپک سبا یې خیر کلیر شو دې ځای پورې بس سیټ اپ به وګورو کېدای شي پکې پروت